أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. سورہ بقرہ سلور حصے وا اول ایسا کی اثبات توحید او آغا سلور بابو نوا اول باب کی ددری ڈلو بیانو منعوم علیہم مغضوب علیہم او ضالین او داغی د دنیا او داخر حکمونو او د دو ډلو د پارا مثالونه بیانول. بیا دویم باب شروع ک پای کی دعوت توحید وا پاغي پنځه دلایل عقلیو بیا نتیجه د دلایل فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. بیا صداقت ذکر کو د قرآن او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او تخویف اخروی او بشارت منن کو د دعوی تا. بیا داغی نباد جواب د شبهیو او د کیف تکفرون نئی بیان کو د نعام اربعو د نشنا مشتکڑی د دنیا منافع مستاسو پیده د پارا پیدا کری دی ستاسو نکم معزز پا ملائکو کی گرزولو او ستاسو نکن لغزش شوی و آغام ارتا معاب کرو. بیا ادرین باب شروع کو او پای کی خطاب خاص و پس د خطاب عام نا پاگه کی دری پریتای وی د یهودو تحریف کتمان حق او ترک عمل او داغی مقابله کی دری صفتونه او د مؤمنانو ایمان صبر صلات او ایمان بالآخرت. اوس د دې ځاینا و اذ نجیناکم نا سلورم باب شروع کئی آیت نمبر 97 و 90 پوری پدے کے خطابات ستری بنی اسرائیل تا شپږ خطابات. اول خطاب و اذ نجیناکم نا شروع کئی تر آیت 63 درش پیتا پوری پدے خطاب کے اتن متنا او دعا عذابنا بیانی. یو نعمت نجات من فرعون چې ګوره دومره لوی احسان می در باندې وکړ چې د فرعون نه مخلاص کړی. دویم نعمت نجات عن الغرق د ډوبېدو نه می بچ کړی. او دریم نعمت عفو عن الذنب د ګناه معافي می درته وکړه. څلورم نعمت اعطاء الکتاب بل نعمت عفو عن القتل. شپږم نعمت بعث بعد الموت. وم نعمت تزدير الغمام او انزال المن والسلوى. او اتم انفجار الماء عن الحجر دوبو نیرونه می دل روان کړل د کانونا. دعا عذابونه ذکر کئ یو چې تاسو د الله په حکم کې تغییر راوست نو الله عذاب راولېګو. دویم ذلت والهوان بسبب الكفران چې ناشکریم د نعمتونو کړه نو الله ذلیل او رسوا کړی.
او بیا آخر کې ترغیب ایمان تا او ترغیب اعمال صالحو تا. اول نعمت ذکر کئی نجات من فرعون. اللہ وی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ من آل فرعون. یاد کا غوخ کلچ اخلاص کئی منگ تاسو من آل فرعون دا آل دا فرعون. علماء وی دا از تعلیلیہ دے او متعلق دے اعبدو پورے. اعبدوا ربکم اذ نجیناکم من آل فرعون. عبادت کوئی دخل رب یوازی زکا کلچ اخلاص کری وی منگا تاسو دا آل دا فرعون. نو دا دغی نعمت شکریہ ادا کئی دا یو اللہ عبادتو کئی بل سوک مشرک ہوئی. یسومونکم سوء العذاب رسول بے تاسو تناکار عذابنا. یذبحون ابناءکم دا تفسیر سوء العذاب دے. علالول بے تاسو زامن ویستحیون نساءکم او جوندی بے پریخو دے تاسو زنانا. توجہ کوا فرعون د بنی اسرائیل بچی با علالول دی کس تو وجوا دی ولی علالول. اللہ اللہ علماء گنی وجی ذکر کړی دی چې فرعون د بنی اسرائیل بچی ولی علالول. یو وجه دادا چې فرعون وی خوب ولید او په خوب کې دا ولیدل چې د بنی اسرائیل د کورونو نه یو لمبر او چته شو او دا مصر او ټول مصر او خصوصا دا د حکومت ځای دای په لپیټ کې واغستل او دای ټول وسوځول. نو فرعون سره غم شو چې دا څه دي. نو فرعون معبرین را جمع کړل چې د دې خوب تعبیر مالو باسي. نو معبرین ورته ویل چې د دې خوب تعبیر دارې چې ستا پر آیت کې د بنی اسرائیلو کې داسې او ځوان به پیدا کیږي چې دا ټول حکومت به داغه د لاس ستا ورانیږي او دا حکومت به درنه اخلي. نو فرعون سره غم شو د خپل حکومت چې دا حکومت زمانه زی. نو د خپل حکومت د بچاو د پاره د بنی اسرائیلو بچی علالول شروع کړل چې هغه الګ پیدا نشي د کم نه چې دا زما حکومت رواني. نو دا د دغه وجنه علالول شروع کړل. دا قول تفسیر قرطبی نقل کړی دی. بل قول علماء ذکر کړی دی چې فرعون کله بادشاہ شو نو بنی اسرائیلو بدا انتظار کو چې دینه بدا حکومت کله الله پاک اخلی او موږ له بیره کوي. پدې حسد کې او بغض کې وو ار ټیم ور سره. نو فرعونیان پدې پویدل چې دې زمنګ پدې حکومت خوشاله نه دي او چې دې وسوشي نو دې بدا حکومت زمنګ نه علي. خراشه دا څه وکړه چې دې مضبوطې دو تم پرېدوا. نو چې بچی به پیدا شول ماشومان نو ماشومان هغه به علالول. نو صرف زنانه به نو زنانه خو بیا څنګه حکومت نشي اغسته. نو دې لپاره فرعون دا کار کو. بعض علما وایي چې فرعون ته کاهنان ویلو ورته ویلو چې دا ستورو نه موږ دا معلومه کړه چې په بنی اسرائیل کې به یو ځوان پیدا کیږي او هغه به تانه حکومت وړي اخلي. نو فرعون دا غي د وجنه دا بچی علالول شروع کړل. خدا خبره امام رازیم په دې رد کړی دی. دا کمزوري ده وجه دا ده چې نبی علیہ السلام فرمایي چا چې د کاهن تراغه او داغه تصدیق یو که څوک چې کاهن تراغه نو دا سړی کافر شو په هغه چې کم په محمد رسول الله نازل شوی دی.
نو د کاهن د خبره تصدیق حرام دی او کفر دی. دا ټولې وجه علماء ذکر کړی دي، خو زمونږ د شيوخ مختار وجه دا ده چې دا وجه نه وي. اصل وجه دا وا چې کومه تفسیر ابن کثیر ذکر کړی دا، خو په دې آیت نه ذکر کړی، هغه په تفسیر د سوره قصص کې لیکل ده. ابراهیم علیه السلام هغه روانو مصر کې د مصر په لار تیرېده شام ته. نو د مصر بادشاہ هغه وخت کې د فرعون نیکه کې داغه فرعون به د مصر بادشاہ ته وي، نوم چې بیرته خو په فرعون باندې به مشهور پوه شوي. لکه د پارس بادشاہ ته به کسرا وي، د روم بادشاہ ته به کیسر وي، هر یو چې به نومو د مسلمانانو بادشاہ ته به خلیفہ وي. نو د مصر بادشاہان چې به څومره نو هغه ته به فرعون وي. نو د ابراهیم علیه السلام په زمانہ کې د موسی علیه السلام په زمانہ کې چې کوم فرعونو د دنی کوم بادشاہ، د موسی علیه السلام په زمانہ کې چې کوم فرعون زنم ولید، د پلار نوم مصعب او د نیکه نوم ریان، ولید ابن مصعب ابن ریان. هغه ریان د ابراهیم علیه السلام په زمانہ کې بادشاہ او ډېر ظالم سړی و. هغه به چې چا سره ښایسته ښځه ولیده هغه به یې ایساروله او هغه سړی به وجه، او چې چا به وی ښځه مې نه ده خور مې ده نو بیا به هغه نه ایساروله. ابراهیم علیه السلام چې ته د ده فوجیانو لاره کې ونیو بادشاہ لی بوته. بادشاہ دنه تپوس کې ابراهیم علیه السلام مخکې بیبي پویه کړې وه، نو دی ورته وایي چې دا زما خور ده. توریه وکړه، ټول مسلمانان رونه او خویندې دي، دیني خورې مقصد وه، ځکه دغه زمانه کې نور څوک نه و مسلمانان، صرف دی او ښځه وه. بیبي هغه ناسته وه، نو هغې هم راوغوښته ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې ورشه خو ګورې ما به دروغجن کښېنه، ما ورته ویلي چې دا زما خور ده. هغه بیبي م ورغله، نو هغې ورته ویل هغه زما رور دی. بیا هم د بادشاه ظالم د هغې د بېعزتۍ اراده وکړه، ځکه هغه ډېره ښکلې وه، ښایسته وه. خو هغه الله نه هغې سوال وکړه چې یا الله د دې ظالم نه ما پاکه وساتئ. الله رب العزت د هغې بادشاه لاسونه شل کړل، بدن جام شو. نو هغې ورته وی ته د الله نه سوال وکړه چې ما جوړ کړي نو زه بلکل تا پرېږدمه. چونکې حکومت د هغې مجبوره وه، دی الله نه سوال وکړه، جوړ شو، بیا یې غلطه اراده وه، بیا الله شل کړ. په درېیم ځل باندې بیا دې سوال وکړو چې هغه الله جوړ کړو، نو هغې وی دا وباسئ، دا خو تاسو پیرۍ راوسته د انسان نه ده. او هاجره رضی الله عنها هغې موله ورکړه چې دا به ستا خدمت کوي. بهرحال ابراهیم علیه السلام ورته وی چې څه بېعزتي خو ستا ونه کړه، نو هغې ورته وی چې نه الله پاک ته زه بچو ساتلمه. خو د لوی خلکو او د پاک دامنو خلکو دپاره دام بس ډېره بېعزتي وه چې د یو سړي ښځه هغې سره پردی سړی خبرې صرف وکړي. نو دا بیبي هم خفه وه، ابراهیم علیه السلام هم خفه و چې دا ولې داسې وشول. تسلیتن ابراهیم علیه السلام ته الله وحی وکړه او هغه خپلې بیبي ته وایي چې خفه کېږم، او یو قسم ابراهیم علیه السلام خپلې بیبي ته وایي چې خفه کېږم او ستا په بچو کې به الله پاک داسې یو ځوان او داسې یو انسان پیدا کی چې هغه به د دوی نه دا حکومت والي. د دوی نه به حکومت او بادشاهي والي. الله رب العزت هغه ته وحی کړی وه. ابراهیم علیه السلام دا خبره بیبي ته وکړه، او بیبي چې دی نو هغې خپلو چې دی نو زامنو ته وکړله، دا سرورو دا خبره مشورېده او خورېدله. صحیح دی صحیح دی، خو واچو بله خانه کې واچو. نه کوي کار.
دا وړي کړه ابراهيم عليه السلام خپل بچو ته ویلا ام بي بي ته ویلا او بي بي خپل بچو ته ورورو دا خبره خوريدا چې اورز به داسې راځي چې د دې فرعونانو نه به دا حکومت دا چې دنه منګه اخلو لیکن کار نه کوي بس په کې درا کوشش وکړئ بیا به ګورو سره نه ماشين کار دی ستار مار برسته خلل یا وای یا به دا پلټي خراب شي ها کوم یو نن ته نه کیږي کنه هدا بس تاسو توجه کې پرېږه دی یو کس ته پرېږه نور دی خوا ګوره چالو چلا وګوره دا بس ته څه ارو بس ځان یې کوڅ دا وڅ نغرو بس دا وڅ کیس خلک مدامه کو بس نه بٹن نه صحیح اوسه پورې کلاو چا باندې نه بس میک به باندې را کوشه زه پرېږدم دغه مدغه سمه چې دغه د زنانو بند کې کار به خراب دا زنانو ده نو کوم یو سره هغه بروان کې و دغه څه ولګو هغه پرېږدي دی بس بند صحیح دی سړو زما مری کار کوي تاسو متوجه شئ اره تاسو کار نه کوي اتورګه ته وګوره که پاس کار کوي نه کوي کنه فرق دی خاله توجه کوي ابراهيم عليه السلام خپل بیبي ته دا خبره وکړه او بیبي دا خبره زامنو ته وکړه بچو ته وکړه نو هغه خبره رورو هغه خوريدا تر دې پورې چې هغه خبره مخکې لاړه فرعونیان داغینه خبر شول د فرعون په زمانہ کې دا خبره مشهور شوه بیا رورو نور مشهوریدا چې کله د موسی علی السلام زمانہ رااله داغه د پیدایش نه مخکې دا خبره ډیره خوره شوی و هغه کافران خو هغه ته پته و چې دا خلک کوم خبره وکي نو دا خبره ډیره قیمتي او اصلي پوه شوي نو دې خبره دروغ نه نو هغه سره دا احساس او غم شو چې اسنه چې د حکومت زمنګ نه سوکوالي نو د دې د پاره د ماشومان علالو شروع کړل نو چې ماشومان علالول شروع کړل نو یو کال به ماشومان علالول او یو کال به چې دنه نه علالول زکه چا ولا مشوره ورکړه چې تار کال ماشومان علاله نو دا خو به داسې شي چې دا ماشومان به ټول حلال شي بیا وستا خدمت څوکي نو بادشاہ سره غمو هغه چې واقعي خدمتکار به خراب شي نو دا څه وکړل چې یو کال به ماشومان ذبح کول علالول او یو کال به نه علالول نو په دې باندې ماشومان د یو کال به ژوندۍ پاتې کېدل او د یو کال هغه به چې دنو فرعون حلال کړل لکه فرعون یو کال ماشومان بالالول یو کال نه هارون علیہ السلام په هغه کال باندې پیدا شوی چې په کم کال باندې فرعون ماشومان نه حلالول ناغه خو بچ پاتې شو فرعون دا موسی علیہ السلام په هغه کال پیدا شوی چې په کم کال باندې فرعون ماشومان حلالول نو الله رب العزت د فرعون په کور کې داغه پرورش وکړ او بچي وساته دا صحیح خبره دا تفسیر ابن کثیر په تفسیر د سوره قصص کې نقل کړی دا او دارنګه تفسیر کبیر هم دلته اشارتن ذکر کړی دا
وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمْ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ او کله اخلاص کړی منګه تاسو د آل د فرعون نا آل ای اتباعه و اهل دینه اتباعه و اهل دینه تفسیر سراج المنیر وای داغه د تابعدار او داغه د مرګرو نا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يَسُومُونَكُمْ چرسول به تاسو ته سوء العذاب ناکار عذابنا اغا ناکار عذابنا سشو یا علماوی یسومونکم سوء العذاب اغا ناکار عذابنا داو چه فرعون بنی اسرائیلو کے مختلف ڈالی جوڑے کڑے وی بعض دا سوی چه دا غیبان بے خدمتونا کول او بعض داسیو چې پاغی به آبادیان جوړولې بعض داسیو چې پاغی باندې به پسونه کړل سړی به داسوي چې هغه به حکومت کې خدمت کو لخر به د فوج به د حکومت او چا به یو کارم نه کو نه هغه ته ټیکس ورکې نو بنی اسرائیل ته په اور کې ولاړو خلک حکومت له پیسې ورکې هغه به خلکو نه غوښتي یا یسومونکم سوء العذاب اغا عذاب سوچ یذبحون ابناءکم علی الاول بیزامن ستاسو ویستحیون نساءکم او ژوندۍ به پرېښودې زنانه ستاسو نو ټیک ده چې دا بچی علی الاول چې سړی ورته ګوري دا خو ډېر لوی عذاب دی چې د سړي زوی او د دې وسنه کې یو دشمن راشي او هغه په شاړک دی او عدالت یقینا چې دوی عذاب خور پسې وای ويستحيون نساءکم ژوندۍ به پرې خو دې تاسو زنانا نو زنانا چې ژوندۍ پاتې شو دا خو نعمت شو عذاب نشو دای ولې عذاب سره ذکر کړه علما وای دا د دې لپاره ژوندۍ نه پرې خو دیږي چې دا دې سره احسان یې کو زنانه به ژوندۍ پرې خودې د خدمت لپاره چې دا به زمون کور کې خدمتونه کوي دا بیا عذاب شو کنه چې ستا بیبي ستا دشمن خدمت کوي او ستا وس نه کیږي چې دې زارا کوي نو ذکر عذاب په ځای کې ذکر کړ یا بل معنا ويستحيون نساءکم او بحیا کول به زنانه تاسو یستحیون دا چې کم ده ماخوذ ده د حیانا سمانا علماء وی د هغه بیزتی به کوله اته د زنانو با او کورونو کې خلقو با د فرعون د یری دا خبره کله پټه ساتل چې زمونږ بیبي یعنی زمونږ کور کې د حمل ممل نشته نو فرعون د دې لپاره یو کمیټي جوړه کړې و چې هغه به باقاعده سروې کوله او د زنانو دا تور توي زنانو به دنو باقاعده معلومات کو او تفتیش به کو چې اورېګه د چا حمل دی او د چا نه دی نو د کومې زنانې به چې حمل او د هغې به نوم لیکل او ځان سره پوه شوې نو بیا به هغې هغه ماشوم پټولی نه شو وایي به د دې خو حمل موږ تپوس کړو نو څه شو نو دام لوی بیزتی و چې ستا دشمن راځي او ستا د بیبیانو حمل معلوموي چې دې حمل شته او که نشته نو معنا به دا وکړي ویستحیون نساءکم او بیزته کولی به زنانه ستاسو بحیا کولی به زنانه ستاسو وفي ذلكم بلاء من ربكم عظیم او په دې کار ستاسو کې امتحان او طرف طرف ستاسو نه عظیم ډېر لوی بلاء دو معناګانې دي کذالکم کی اشاره شي ذبح تا چې تاسو بچی علالول نو د بلاغون مانو کا امتحان دا ډېر لوی امتحان دی چې سړی ګوري او داغه بچی باندې چاړه بل دی ولالای او کدا ذالکم اشاره شي د نجات تا نو دا نعمت ده کنه چې د فرعون نه اخلاص کړی نو په دې کار کې نعمت او طرف طرف تاسو نه ډېر لوی بلاؤن په معنی د امتحان او مشتا او بلاؤن په معنی د نعمت معنی لکه سورۃ انفال آیت نمبر 17 کې بیا راځي دلته دواړه معنی صحیح دي
امتحانو طرف طرف تاسو نه ډیر لوی او یا نعمتو طرف طرف تاسو نه ډیر لوی امتحان په دیو چې بچی د لاله نعمت داس شو چې الله تخلاص کړی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ دا دوی نعمت کله چې جدا کمنګا بكم البحر بسبب نجاتكم البحر په سبب د نجات تاسو باندې سمندر لرا د دې سمندر نوم بحر قلزم عربو توسوي بحر ابو عرب دې سمندر توس بحير ابو خالد وي یا بحيري ابو خالد دا واقعا داوا دلته قرآن کریم اختصار کئی سورت شعراء 100 دا صرف چکم دنو 52 آیتو گو رئے آلتا تفصیل رازی کیا شعراء آیت 52 اللہ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ وحی کړی و موږ موسی علیہ السلام ته چې د شپې بوزه زما بندګان یقینا تاسو پسې درتل کې دی شي فارسل فرعون فی المدائن حاشرین فاسئلگ الفرعون فی المدائن فحاریو کی حاشرین جمع کون کی ساحران لرا ان مخفل پوجنو لرا ان هؤلاء لشرذمة قلیلون یقینا دا ډر خامخ دا کسان خامخ ډل د لګونه کې و انهم لنا لغائظون یقینا د موږ لره خامخ غوسه کون کړي و انا لجميع حاضرون یقینا موږ ټول حاضر یو یا ټول د دې نه یریګو فاخرجناهم من جنات وعيون فسوبا سلمن د باغونو د چینونا وکنوزنا د خزانونا ومقام کریم او د زینو خسته او عزت مندونا کذالک دا شان کار کو منګه واورثناها بنی اسرائیل او په میراث باندې ورکړو منګه دلره بنی اسرائیل ته فاتبعوهم مشرقین اور پسې شول فرعونیان په دې بنی اسرائیل پسې په وخت را خطو د نور کې فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسی انا لمدركون هر کله چې ولیدل دواړو ډلو یو بل لرا وی ملګرو د موسی علیہ السلام یقینا موږ راګیر کړی شو قال كلا ان معي ربي سيهدين هغه چرم دا سندا یقینا ما سره زما رب دې خامخا ما ته بلا رخای فاوحينا الى موسى ان اضرب بعصاك البحر فسوه وکړم موسی علیہ السلام ته چې واه په خپل امسا باندې سمندر لرا ویو فانفلق فجدا شو فكان كل فرق كالطود العظيم فشو هر یو طرف هر یو پشاند ډېرې اوچته باندې لوی باندې وازلفنا ثم الاخرين اور انځ کول منګه د غزه تر واستنی خلقنه فرعونیان وانجينا موسى ومن معه اجمعين خلاص کوم موسی علیہ السلام او هغه چاله چې داغه تر ټول لارا ثم اغرقنا الاخرين بیا غرقل منګه رستنو لارا څه مطلب فرعونیان ویل دا لغونه خلق دی او مړ وخت کې د لنجي څوک کوي راځي چې ځان ته اخلاص فوج او لخر راجمه کا خو یو کسب هم نه پاتې کیږي ځکه چې بیخي جړ ولدن ختمو الله پاک د شپې نه موسی علیہ السلام ته وحی وکړ چې د شپې شپې ځي او سحر به در رواني قد خلقتم نا وخت پاسي نور خطو وخت دې پاسدل بنی اسرائیل نو دوی ځای ورپسې هغه سره چون کې ماشومان او زنانوي او کمزوري خلکو پیاده مزل کو نه چرته کېده او دې سره ورس خپو جونه او سورلې او ورته برابر دې ورپسې خلاص چې سپراو شو مخکې مزل بنی اسرائیل له مخکې سمندر راغی واپس کراتل چې وی قتل فرعون فوج را روان دي نو مرګرو موسی علیہ السلام ته چې اوس کار خراب شو ځکه یو خوا چې ګورو سمندر دی بل خوا چې ګورو فوج راغی اوس بسکو لار بند شو هغه پروا مکوي الله به ماته لار خي الله غختل چې سمندر ته مخامخ کول د دې لپاره چې دا فرعونیان سمندر کې غرق کی
الله رب العزت موسی علیہ السلام ته وی د سمندر له امطار اخلاص کا دې کې بلار در کوما. موسی علیہ السلام چې امطار اخلاص کړه سمندر هغه چې دینو بالکل په میانس ګټوټې شو، یو دی خوا شو یو دی خوا شو او میانس کې و چلار رااله. او بعض علماوی 12 لارې پکې الله جوړې کړې، باقاعده کلکی پکې یو بل نه بده پکې ښکارا کېدلو او نور یو بالکل په ځای ودرې دی او چلار پیدا شو. دای په سمندر الله پورې کړل، خدای سارول د دې لپاره چې فرعونیان مرانځ دي شي. دای چې سمندر میاسته شو نو فرعونیان را ورسېدل، نو دای مرپسې ورخلاص شو. ورته نو اله بنی اسرائیل د سمندر نه پوری شو او فرعونیان د سمندر میاسته شول. الله سمندر ته حکم وکړ چې سمندر را خلاص شو، ټول فرعونیان هغه غرق شول، بنی اسرائیل ټول ژوندي ووتل او فرعون هغه هم پکې غرق شو. نو الله وی دومره لوی نعمت مې در باندې وکړ چې تاسو د پاره مې سمندر درولو او تاسو مې به پورې کړی او تاسو دشمن مې په سمندر کې غرق کړ. نو زما د نعمت شکریا خو ادا کوي کنه، خو انسان ډیر ناشکر دی. خره سخت چې پیراش نو بیا ارته وي چې سخت نه لري کې بچ کې کنه، نو بیا بس وی دا ماته وی پوښوي سړی ونه ته خطلو نو را کوزیدې نشو. چې را کوزیدې نشو نو ډیر زورونه مورونه وکړل، وسه ماته وکړو خو چل نه ورته چې را کوشوي. نو یا الله پاک ته ما په خیر باندې کوز کې کنه، نو زه به یو خوب دی پوښ کوم. نو چې را کوشو نو روان شو داسي چا ورته لکه تا خو نظر منل څنګه چللې، وای ما خو غب لګول، الله پاک په غب نه پويږي تا خو ما الله سره غب لګ پوښ په نه. نو بس وې چې نه پخوما، نو چې دا څه لګلار نو بیا څه مصیبت کې راګیر شو. نو یا الله پاک نو ته په غب هم نه پويږي، دا خو ما په غب کې وې چې نه پخوما پخوم به خیر پوښ. نو انسان باندې چې سخت راشي د دې خبرو ته تیار شي چې تاسو ته لري کې بیان شکوي شروع کی. الله وی واذ فرقنا بكم البحر، کله چې منګه جدا کستا ته په وجه باندې البحر سمندر لرا، فانجیناکم پسلاس کړی منګه تاسو او اغرقنا آل فرعون او غرق منګه آل د فرعون وانتم تنظرون او تاسو ورته قتل. د مناطقو یو مشر د محقق دوانی هغه بویلا وی فرعونیان غرق شوی دي خو فرعون نه غرق شوی، دیو په خپه کېدنو. وی ولی دلته راغله د آل فرعون، آل دا مضاف دی او فرعون مضاف الیه دی. قاعده او قانون دی چې مضاف غیر د مضاف الیه نه. نو سمانا دلته معنا دا ده چې فرعون آل می غرق، فرعون نه دی غرق شوی. الله الله پنځپیر شیخ ته بویلا کله کله دا ډیر علم نه دام د سړی د پاره مصیبت جوړ شي. پوه شو بیا ډیر چې مخکې لاړ شي کنه دې بیا ډیر مخکې لاړ شي، بیا تر کو پرته وځي. دیو جن یو حدیث کې راځي کله کله شیطان سړی ته وسوسه اچي، ورته وی چې ګوره لازمه الله پیدا کړ، اسمان الله پیدا کړ، دا نور اشیاء الله پاک پیدا کړی دي، نو دا الله پاک چا پیدا کړ؟ پوه شو نو بس چې دغه ځای ته تاسو ورسېد چې الله پاک چا پیدا کړ، پوه شو چې دا د شیطان وسوسه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي، مخکې سوچ نور مه کوه. او که ته وایې چې دا تحقیق کوم کنه تحقیق کې نو کافر بشي. پوه شوې نو د مناطقو مشر تحقیق شروع کړ چې آل جدا دی فرعون جدا دی. الله الله پنځپیر شیخ ته ویل دومره لوی ملاو خو په منطق کې بس پویو او د قرآن نیم قرآن هم نه ویل، نیم قرآن باندې نه پیدا. ځکه سورۃ یونس هم نه دی معلوم کړی. سورۃ یونس لږ وګورئ آیت نمبر 90 لسکم سل کې. سورہ یونس آیت 90 لسکم سلم.
وجاوزنا ببني اسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا. پوری کړل موږ بني اسرائیل په سمندر باندې، ورپسې شو فرعون او داغه لښکرې د وجې د ضد او د دشمنۍ نه، حتی اذا ادرکه الغرق، تر دې چې کله را لاندې کاغه لره ډوبېدلو. قال نو هغه آمنتم ایمان راوړی دی، انه شان داده لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین. شان داده ما نشتره بر لایق عبادت مگر هغه ذات دی چې ایمان راوړی دی په هغې باندې بني اسرائیل او زیمه د مسلمانانو نه. حتی اذا ادرکه الغرق، دا ضمیر فرعون ته راځي. فرعون هم غوپې شروع کړې وي او دا کلمات هم د فرعون دي. د مرګ په وخت کې بیا کلمه هم ویلې ده، خو پیدا یې ولا نه ده ورکړې. الان وقد عصیت قبل، الله ورته وایي آیا اوس ایمان راوړې او د دې نه مخکې د نافرماني کړې وه، خلاف دې کو، او دلته تر جهاد به بیا موږ په خپل ځای کوو انشاءالله. نو د قرآن نه دا معلومه شوه چې فرعون خو ترې مخکې غرق شوی. بني اسرائیل 103 کې بیا راځي، سوره قصص 40 کې راځي او سوره ذاریات هم 40 کې راځي. پوه شوې؟ دا د قرآن نه دا یو قاعده یاده کړه، تش په منطق کې قاعده نه یادېږي. اصل قاعده دا ده، یو د آل یو د اهل، دې دواړو کې فرق دی. آل چې د آل د دې خصوصیت دا دی، کله چې دې ته د یو حکم نسبت وشي نو هغه حکم به مضاف الیه دوانو ته شاملي، او اهل چې دی کله چې هغې ته نسبت وشي پوه شوي نو حکم به صرف مضاف ته شاملي، مضاف الیه ته به نه شامل. او دا آل فرعون کې دا یاد کا. وګوره فرعون یوازې آل د فرعون نه دی غرق شوی، فرعون هم ورسره غرق شوی دی. او د قرآن ډېر آیتونه شاهد دي، ما درته وویل بیا ځان له وګورئ. واغرقنا آل فرعون، غرق منګه آل فرعون وانتم تنظرون، او تاسو ورته کتل چې دا غوپې والي نو تاسو ورته کتل. د سړي زړه یې هله یخ شي چې په خپلو سترګې وویني. نو د بني اسرائیل زړونه الله پې یخول. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى دا تمهید دی دریم نعمت ته. کله چې فرعونیان تباه شول پوه شوې، بني اسرائیل واپس مصر ته رالل، نو هغې وخته پورې لا دوی سره آسماني کتاب نه و. نو الله پاک موسی علیہ السلام ته وویل چې ته کوی تور ته راشه. نو کوی تور کې به ته 10 ورځې روژه ونیسي او زما عبادت وکړي، نو زه به تاله کتاب درکړمه. نو 10مه ورځ چې شوه نو موسی علیہ السلام هغه داسې کار وکړه چې بې تپوسه راپاڅېده، یا علماوی مسواک استعمال کړه. نو الله پاک ورته تا ته علما د څو اجازت نه درکړی، اوس د دې کفاره داره چې 10 ورځې به نورې مثالي. نو 40 ورځې موسی علیہ السلام کوی تور کې تېرې کړې. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً، دلته 40 دی. او سوره اعراف وګورئ 142 کې هلته 30 راځي. نو ما تا ته مخکې نه خبره حل کړه. سورہ اعراف 142. وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا ب10. وعده کړی و موږ موسی علیہ السلام سره اول 30 ليلة د 10 شپو. اول وعده د سوه د 10 شپو. وَأَتْمَمْنَاهَا ب10، پورا کړی و موږ هغې لره په لسو نورو باندې. فتم میقات ربه 40 ليلة، پس پورا شو هغه وخت مقرر د رب د هغه 40 شپې. نو 40 شپې په دغې جوړې شوې چې اول وې 10 بیا 10 سر نورې ملګرې شوې. کله چې وعده وکړه موږ موسی علیہ السلام سره 40 ليلة د 40 شپو. ثم اتخذتم العجل، بیا ونیو تاسو خیره په خدای توب سره
من بعده رستدتلو داغینا وانتم ظالمون حال دار تاسو ظالمان یی مشرکان. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً وَيَرَجِي سلوی خرد چې ولګي د الله په لار کې نو داغي یو اثرې ځکه چې موسی علیه السلام هم سلوی خرد کوی تور کې تیرې کړې وي. دا ګوره دا کم چې مروجه تبلیغ دی دا د مولانا الیاس رحمه الله د زمانه نه شروع شوی دی. حقیقت دا دی چې اصل تبلیغ دی د قرآن او د حدیث. د قرآن او د حدیث د خورولو لپاره مختلفې طریقې دي. دا د رمضان دوره علما کوي، څوک په دې طریقه خوري، څوک په کال کې لګیا دی او کتابونه پڑھاوي، پوښوي مکمل کورسی د علم په دغه طریقه باندې دی. څوک لګیا دي هغه کتابونه لیکي او خوري، څوک تقریرونه کوي. مولانا الیاس رحمه الله هغه دا یو طریقه شروع کړله چې یاره د کلی په کلی او جماعت محله په محله ګرځېدل پکار دي چې د الله رب العزت دین په ملک عام شي. دا یو طریقه ده، دا یو تجربه ده. دې له داسې شکل ورکول چې یا به چې دنه 3 ورځې یا به 10 ورځې یا به 40 ورځې یا به 4 میاشتې، که په دې کې یو ورځ کمه شوه یا سیوا شوه نو بیا چې دنه ستا ثواب ونه شو، دا غلطه ده. ستا خوښه ده که ته 10 ورځې لګولی شي، که ته 20 ورځې لګولی شي، که ته میاشت لګولی شي، که ته کال لګولی شي، که ته هر څونه لګولی شي. لازمه نه ده چې خامخا به دا په عینه داسې وي. د دې ثبوت د قرآن حدیث نه نشته. بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجه، مسلم ټول کتابونه د احادیثو په یو د احادیثو کتاب کې دا چرته نه دی راغلی چې نبی علیہ السلام او صحابه د څه معینه ورځې بلګولې چې 3 ورځې یا 40 ورځې یا 4 میاشتې یا کال. هغه د هر سړي د خپل استعداد مناسب چې څونه وسته ودی لګي. پوه شئ کدینه څوک استدلالو کې چې وګوره موسی علیہ السلام 40 ورځې تیر کړې وي، دا ورته الله پاک ویلی اول وی 13 نو لته سره بیا نور مرګره شو نو شي 40 کنه اول په 13 شوی. او دا لاته کې چې موسی علیہ السلام په کال کې 40 ورځې نه دی لګولې، هر کال 40 ورځې. دا خو یو ځل موسی علیہ السلام کوی تور لته وخا. دین استدلال کول دا اته غلطه معنا د قرآن د آیت جوړول دي. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً دین ورته نه دی ویل پکار چې ګینه دا 40 ورځې مکمل بس دې ولګول نو کامیابی کې یو ورځ کما شو کامیاب نه، او چې دې دین نه غني نه بدعت هم نه دی. صحیح خبره ده، دا یو طریقه ده، یو تجربه ده. لګی دي خلک که دیش لګولې شي، که 40 لګولې شي، که کال لګولې شي، که ټول عمر لګولې شي. دا الله دین خدمت دې چې څومره چاو کنه خو ثواب پکې دی. خدا نه ده چې ګینه خامخا چې لږ ونه لګول نو بس تا نقصان. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً کله چې وعده وکړه موږ د موسی علیه السلام سره د 40 شپو. ثم اتخذتم العجل بیا ونیو تاسو خلره په خدای توب سره من بعده پس تلو داغینا وانتم ظالمون او تاسو ای ظالمان. موسی علیه السلام کوی تور تلاړه نو بنی اسرائیل نه عجیبه خلقو ښه خلق وای کنه د پلاني مثال وای دا څه لکه د ګیدړ د لاکې دا چې نچکی خو بس نه غوي چې نچینه او باس نه راکږي. بنی اسرائیل سره چې موسی علیہ السلام وو خورور دا به بزرګان او چې داغه بدیل ستر کې پناه شو نه د خپل واخا واخا. موسی علیہ السلام چې کوی تور تلاړه دلته د دې عبادت شروع. ثم اتخذتم العجل بیاونیو تاسو خلاره لفظی معنی دادا نو ورسخینه ول د ګنا نو بیا خدا ټول زمیداران ساس خینی ولي او چا غویان نیولي او چا غواګان نیولي او څوک پټی له بوزي او څوک کور سره ودی دا ټول ګناګاران. خینه ول ګنا نه ده، دلته مفعول مقدر ده مفعول ثانی. ثم اتخذتم العجل الها بیان ول تاسو خلاره الہ خیته الہ ویلو او دا تفصیل دی ورستو براشي ان شاء الله. دا سامری ظالم گمراه کړو ښا سامری پکې لګ مولاګي او کنه په شنیم مولا خطر ایمان مسلې ورته شروع کړې خلکو. دا خو چې ده کنه تاسو په دې باندې تبا کیږي
واضلهم السامري. دا خو د فرعونانو سره سپین دی او دا موږ واغستل دی د الله څخه هغې ته باندې راځي چې ورته وغورځو. سامري مو ورته وغورځول، دی مو وغورځول، نو ده ته له څخه جوړ کړو دوره د هغې نه خو دا شی جوړ شو. او ورته وی هذا الهکم و اله موسی فنسیه، دا ستاسو هم اله دی او د موسی علیه السلام هم اله دی، دا خو د هغه نه هېر شوي. پوه شوې؟ نو د څه عبادت یې شروع کړو. دا څه عبادت دی ولې کوو؟ یا خو علماء دا ډېر کمعقل ځکه د ډېر کمعقلتوب د وجې نه مشرک سړی اکثر کمعقل، او یا د دوی دا عقیده وه چې نعوذ بالله دا څښې الله نه دی خو دې څښې کې دننه الله شته. لکه د حلولیو دا یو عقیده د یو ډله د هغې ته حلولیه وایي. حلولیه دا معنا چې هغې د حلول قایل، حلول معنا د وردننه کېدلو. هغه وایي ونه کې دننه الله یې نعوذ بالله. پوه شوې؟ په انسان کې دننه الله پاک کې دی شي، د انسان په خبرې کې دننه به پکې الله. په حیوان کې الله پاک دننه کې دی شي ځکه الله په دې قادر دی وایي. دا د حلولیه عقیده ده او دا عقیده د کفر عقیده ده. او ورور هر چا ځان له یو دلیل جوړ کړی دی. هغه دا دی چې موسی علیه السلام ته وایي د ونې نه اواز وشو چې انی انا الله، زه الله یم. پوه شوې؟ ونې نه اواز وشو نو وایي دې ونه کې الله ور دننه شوی و که نه؟ دا نه چې ونې نه د ونې طرف نه ورته اواز وشو، خو هلته خو هغې تقدیر نه مني که نه، وایي دې ونې نه اواز وشو نو وایي دې ونه کې دننه الله و. نو یو انسان که دا وایي چې زه اله یم، پوه شوې؟ په دې اعتبار چې ده کې دننه الله دی، نو صحیح ده، ګناه نه ده، بنده اله کېدی شي وایي. نو دې ایت ته به څه کوي؟ ومن یقل منهم انی اله، چا چې دې نه وایي چې زه اله یم هغې له به زه عذاب ورکوم. هی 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 عقل چې څوک چې کم دی نه شرک او کفر کې مبتلا شي د هغه عقل کار پرېږدي. بیا وإذ وعدنا موسی، کله چې وعده وکړه موږ موسی علیه السلام سره 40 لیلة د 40 شپو، ثم اتخذتم العجل، بیا ونیو تاسو خې لره په خدای توب. یا لکه دا قرآن خو نازل شوی دی په چا؟ په نبي علیه السلام. واقعه د چا بیانېږي؟ د موسی علیه السلام د قوم. نو ثم اتخذتم العجل کې دا تم ضمیر د خطاب دی. دا خطاب خو د هغې یهودیانو سره دی کوم چې د نبي علیه السلام په زمانه کې. اوس د یو سړي هغه بره نیکه څه ورته وایي؟ ور نیکه وایي که څه ورته وایي؟ ور یا ټر نیکه چې کوم دی نو څه وکړه؟ شرک کفر وکړه، او تا هغه ته وایي چې بیا تا شرک وکړه او کفر وکړه. اوس دا خو د موسی علیه السلام په زمانه کې چې کوم بني اسرائیل و هغې کفر کړی دی، او قرآن وایي ثم اتخذتم العجل. د نبی علیه السلام په زمانه کې چې کوم دی هغې ته وایي تاسو بیا څخې په خدای توب ونیو. دی خو نه دی نیولی. پوه نه شو په سوال باندې؟ جواب دا دی دی خو نیولی نه و، خو دی خو پې خفه هم نه و که نه، دی پې خوشحاله و، فخر به پې کو. نو چې کله یو ګناه بل څوک وکړي خو چې ته پې خوشحاله یې لکه چې تا وکړه، نو ټیک ده چې دا عبادت د څښي د دی نیکونو کړو، خو دی پې خوشحاله و، نو ځکه الله دی ته خطاب وکړ. ثم اتخذتم العجل، بیا نیولې تاسو خې لره په خدای توب باندې من بعده، پس د تلو د هغې نه، وانتم ظالمون، حال دا دی چې تاسو وایي ظالمان. ثم عفونا عنکم، بیا معافي وکړه موږ تاسو ته، دا بل نعمت شو. من بعد ذلک، وروسته د دې نه، لعلکم تشکرون، دې دپاره چې تاسو شکر وباسئ. د هغې معافۍ بیان وروسته راځي. وإذا آتینا موسی الکتاب، دا درېیم نعمت شو. کله چې ورکړو موږ موسی علیه السلام ته الکتاب، کتاب، والفرقان، او فرقان. نو کتاب او فرقان کې څه فرق شو؟ علماء دا دواړه د کتاب نمونه شو. دې ته عطف د یو صفت په بل صفت وایي. ورکړو موږ هغه ته کتاب لره او فرقان. نو د کتاب ته فرقان وي. فرقان معنا مبالغه ده، ډېر فرق کوونکی د حق او باطل په منځ کې، ډېره جدایي راوستونکی د حق او باطل په منځ کې. نو د موسی علیه السلام کتاب کې د حق او د باطل پوره فرق وکړه. کله ورکړو موږ، کله چې ورکړو موږ موسی علیه السلام ته کتاب، والفرقان، او فرقان. یا علماء وایي کتاب نه مراد دی تورات، او فرقان نه مراد هغه معجزې وي چې الله موسی علیه السلام ته ورکړې وي. 9 معجزې الله ورکړې، ولقد آتینا موسی 9 آیات بینات، 9 ښکاره معجزې وي. سورې اعراف کې به تفصیل راشي. یا وإذا آتینا موسی الکتاب، کله چې ورکړو موږ موسی علیه السلام ته کتاب تورات، والفرقان، او فرقان. فرقان نه مراد څه دی؟ روب دی په فرعون.
موسی علیہ السلام ته الله یو ډېر لوی روب ورکړو. الله تفسیر قرطبی په حواله براشي چې دا دومره روب الله ورکړو چې فرعون به ولید کنه نو د یری به د فرعون نه امتیاز کړي. بالا کما یبول الحمار، دا سم امتیاز به تل لکه خرچ خپل کلاو کې امتیاز را پریدي. پوښوي دا ولې دومره روب ورکړل شو؟ ځکه په وکذو موسی فقذ علی یو نبی له الله پاک د تلویر ته ځوانان مرتاقت ورکړي. نو فرعون وی سړی ښکاری په نظر یو او کله اخلاص شو کنه نو بس بالکل به تباہ کی. بادشاہان خاطر نازکې چې قبطی په یو څوک مړ کړو نو فرعون له حقوقیم ډیرو پوښوي نو روب تعالی ورکړو نو هغه فرقان شو. یا ورکړو موسی علیہ السلام ته الکتاب کتاب تورات والفرقان او نصرت او غلبا امداد الله ورکړو. لعلکم دیر پارت تاسو تهتدون پس عملار شي. و اذ قال موسی لقومه یاد کا وخت چې موسی علیہ السلام خپل قوم ته دا وسغه توبې بیان دي. یا قوم زما قوم انکم ظلمتم انفسکم، یقینا تاسو ظلم کړل په خپل ځانونو باندې باتخاذکم العجل، په سبب د نیولو تاسو خلل په خدای توب باندې. تاسو غرض موسی علیہ السلام تراغه کنا نو تاسو ډیر غټ زیاته کړل چې د عبادت هم کړل. الله ته توبه وباسئ. فتوبوا الی بارئکم، فاستوبوا باسئ خپل پیدا کون کی ذات تا. تاب یتوب را ګرځیدو ته وي ګناه پرې دی او الله طرف ته راو ګرځي. توبه علماء وي د توبې درې شرطونه دي. یو دا دی چې سړی کومه ګناه کړي پاره توبه نشي، دا غي معافي د الله نه وغواړي. دویم چې موجوده وخت کې ګناه مکمل پری او دریم پراتلون کې وخت کې دا عزم کې چې دا ګناه به ان شاء الله زنه کوم، دې ته توبه وایي. او زمونږ د خلکو توبه صدا چې وګونه راونیسي، پوښي وګونه رانیسي وي بس دا زمونږ توبه ده. په وګي نیولو کار نه کیږي. تاسو د سکول دغه باندې چې استاد ته وګونه ونی ته ونی څه به زما شي. صحیح توبه وباسي. الله فتوبوا الى بارئکم، فتوبوا باسئ خپل پیدا کون کی ذات تا. فقتلوا انفسکم، د بنی اسرائیل توبه ډیره ګرانه توبه وا. الله دې امت باندې ډېر رحمونه کړی دي. ها کفر وکي، شرک وکي، هر ګناه وکي، بس الله نه معافي وغواړه. آینده کې قصد وکړه چې دا کار باندې کوم الله دې تمام کړي. هغه ته ویل دته نه معاف کوم، الا به معاف کوم چې ځانونه مړه کوي. فقتلوا انفسکم، توبه ودای او وجنه خپل ځانونه. نزان به سره څنګه وځي؟ نو معنا دا ده جلادین. جلاد دې ته وایي چې هغه د حکومت طرف نه مقرر وي. هغه له باقاعده حکومت پوره ورکړي او اجازه یې ورکړي چې کوم سړی نه سر کټ کول غواړي هغه جلاد راو غواړي ته سر کټ کی. نو تاسو چې د چا د ښې عبادت کړی دی په میدان ودرېږئ او جلاد ته ځان پیش کړئ، جلاد به د سر کټ کی او بیغمه شي. نو فقتلوا انفسکم دا معنا شو. یا معنا دا ده فقتلوا انفسکم، اوجنه یو بل لرا، بس شروع کړئ او یو بل مړکوي چې اخر کې یو پاتې شي به جلاد مړ شي. دریم معنا فقتلوا انفسکم، اوجنه انفسکم خپل هم جنس. دا چا چې د عبادت نه کړي تور راوالی او چا چې د عبادت کړي هغه مړ کړي. ذالکم خیر لکم، داری غور تاسو لپاره اند بارئکم پنځ پیدا کون کی ذات تاسو. فتاب علیکم، پس پکوال راوست الله پتا سو مهربانی وکړه الله پتا سو. دلته تقدیر دی دې توبه وستا نو الله پاک به مهربانی وکړه. انه هو التواب الرحیم، شان د یقینا د الله له توبه قبل ان کې مهربان. دلته بعض علما وای دې ټول راوغسته ایو میدان کې ودرېدل او एकदम چې دن تیار رااله. دای ته پته نه لګیږي چې دا مخکې څوک دی او دا وروسته څوک دی، خو بستر کړي توره چلول شروع کړ او یا زره کسان پکې مړ شول او یا زره. نو بیا وای نور الله پاک رڼا کړه او ته یې زبر نور به معاف کړی. اوس دا خبره چې او یا زره کسان پکې مړ شول دا خبره صحیح نه ده.
ولی صحیح نه ده. یو خبره خدا دا چې د دین دا مخالفه ده چې الله وی فتاب علیکم، الله په تاسو مهرباني وکړه. نو چې دې کې او یا زره کسان مړ شو، نه مهرباني رقم دی نه شو، دا خو تبایو شو. دویم دا دی الله پنځپیر شیخ ته بدا خبره کوله چې په دې دومره لږه زمانہ کې دا دومره ډیر څنګه شول. خو یو څوک پوښتنه وکړه، موسی ابن عمران ابن قائس ابن لاوی ابن یعقوب، بنی اسرائیل له چا نسل دی؟ د یعقوب علیہ السلام. نو د ابراهیم د موسی علیہ السلام په زمانہ کې دا واقعا راغله. نو دې کې خودمره زمانہ نه تیر شوی، څو پیړۍ دی ګوره. موسی ابن عمران ابن قائس ابن لاوی ابن یعقوب. لاوی د یعقوب علیہ السلام زوی دی، دا غزوی د قائس، دا غزوی عمران، دا غزوی موسی علیہ السلام. نو تقریبا عمران قائس لاوی درې پیړۍ شوی. بس په دې درې پیړو کې دې دومره ډېر څنګه شول؟ د 1200 کسانو بچي څومره ډېر شول چې 90,000 پکې مړه شول، او لا نور ډېر شي ژوندي پاتې شول. دا په څور پسې درځن او حساب کې نوم دومره نه جوړ شي. پوه شئ که دوه درځنه ولا ورکې دومره نه جوړي. پوه شئ اصل خبره دا تفسیر مراغی ذکر کړی دی. الله رب العزت د قتل مقدار په قران کې نه ذکر کړي او نه بیان کړي دی. بس قران د دینه ساکت دی، نو موږ هم سکوت اختیار وو. بس الله ته پته ده. صحیح خبره دا چې سره سوچ کړي دی تور راوغسته میدان ته ووتل، او چې څنګه یو بل باندې شروع کوله، نو الله رب العزت انسان په نیت فیصله کوي. الله پاک ورته زمال ته معافي وکړه، نو الله رب العزت چې دنه معاف کړل. نو مړی پکې نه دي شوي ښا، ځکه چې فتاب علیکم ته کې راغلی دی. خاصه ګوره توبه رښتیا چې ګرانه وه. وروره اوس خو سړی داسې مونږ توبې نه وباسو چې هېڅ تکلیف پکې نشته. سره د دې هغې دومره لویه قرباني وکړه، میدان ته ووتل چې او چې مونږ پرې معاف کېږو، مونږ مرګ ته تیار وکړو. الله رب العزت معاف کړل. انه هو التواب الرحیم، شان داد یقینا د الله ر توبه قبلون کې مهربان. و اذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. داوس تمهید جوړی بل نعمت تا، او کله چې تاسو یې موسی علیہ السلام لن نؤمن لك اچر تصدیق نکو مونږ ستاره پارا حتى نرى الله جهرة، تر دې پورې چې وینو مونږ الله پډاګا. موسی علیہ السلام چې کوی تور نه راغی، نو کتاب یې ولا راوړ، تورات. دا وخت دا د الله کتاب. نو دی ورته وی منګ نه منو چې دا د الله کتاب دی، الا به ومنو چې تمنګ ته الله وخی چې او دا الله دی. تر څو چې تمنګ ته الله پاک خودل نه موږ ستاسو تصدیق نکو. و اذ قلتم چې تاسو یا موسی علیہ السلام لن نؤمن لك ایچری تصدیق نکو منگ ستار پارا حتی تردی نر اللہ چیوینو منگ اللہ جہرتن توجہ کوئی. دا صفت دے دی قول یو مانا دادا. جہرتن مانا اینی جہرو بی ذالک القول، دی دا خبر اخکارا بای قولا لکه سڑے پیو طریقو کی. دی بوئی چه موسیٰ علیہ السلام آغی وقت پورستا تصدیق نکو ترسو چه منگا اللہ پاک لیدلے نہیں. دا خبره به عام مجلس کې دا څه کوله چې الله ورته خیله به خبره منو ښکارا به بیانوله. دویم معنی دا د جهرتن دا صفت دی د الله تر دې دویم د رؤیت حتی نر الله جهرتن، تر دې پورې چې وینو مونږ الله جهرتن ښکارا. اسنه چې راته چې بد دې وریه زنا خو دې داغه نه خو دې دا دل نه منو چې بالکل په دې خپل سترګو خخ ښکارا و نه نو کنه هغه وخت پورې مونږ ستانه الله براته خې دومره بيده بخلقو ښه. الله فاخذتكم الصاعقه فسنوا تاسو الصاعقه تندر یا یوې چغې وانتم تنظرون تاسو هغه تکتل ونیول تاسو الصاعقه عذاب چغې یا وانتم تنظرون تاسو کتل هغه تکل چې دا چغې یا دا عذاب را ته بعض علماء مرګ پر راغی چغه واله شو هغه سره مړ شول
سو کوئی د اسمان نور را کوشو او وسوځ دل مدارک کوي او دی اول هغه ته قتل چر روان ورپسې نو مردار شو مړ شو. او دا اصل کې علما وایي او یا کسان او یا موسی علیہ السلام پکې داخه کسان راغون چې دا لخدي دا نور خلا لاګان دي دا ځان ته کوئی تور لمبولیو نو چلته بوتل کنه نو دی وی چې موږ ته الله خې نو البته چې په ور راځي وسپاره دل مردار شول. نو موسی علیہ السلام پر غم شو چې دا بنی اسرائیل خاصم ټول ورځ ما پسې لګیای چې دی موسی علیہ السلام دا وکړو کنن نار شمو دا ویا کسان دلته پاتې شمړ دي نو یې وګوره کنه دای خاص سازش کړو خاصه پسماره په ګراغون کړل او هغه ته پرې خدل مړې کړو دې تراغي نو بیا راته لانجه جوړه ده. نو دا الله پاک نه دعاګانې شروع کړې نو الله رب العزت بیا را ژوند کړل پوه شوي. ثم بعثناکم وګوره سورۃ اعراف 155 کې هغه تاغه دعا ذکر ده. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما اخذتهم الرجفة قال رب لو شئت اهلكتهم من قبل واياي. ورکړو موسی علیہ السلام د خپل قوم نه ویا کسان د پاره د وخت مقرر زمونږه هر کله چېونی ولا غیلر زلزلې هغه وې رب زما که خو خواستا هلاکړي بو تا د په خو او زبم دې هلاک کړي اتهلكنا بما فعل السفهاء منا ایت هلاکه منګه پاغي باندې ټکړي دې بے وقوف زمونږه نه ان هي الا فتنتک نه دا مگر عذاب دستا تذل بها من تشاء وتهدي من تشاء گمراه کې ته پدې چاله چې تو غواړې هدایت کې پدې سره چاله چې تو غواړې انت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين ته مددگار زمونږه بخنو کمنګا تا رحم کمنګ باندې او ته غره د بخنه کون کنا. نو ګورا موسی علیہ السلام ی الله تیرا ژوند کې اتهلكنا بما فعل السفهاء منا. نو د موسی علیہ السلام په دعا بیا الله را ژوند کړل. ثم بعثناکم بیا را پورته کړی منګه تاسو من بعد موتکم مرتد مرګ تاسو نه لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ. ګوره دا اولنې ځل شو په دې صورت کې چې دې دنیا کې الله مړي را ژوند کړی دي. وګوره د فرعون د موسی علیہ السلام قوم مړو الله را ژوند کړ. نو دا ګوره پنځم نعمت بعد الموت. وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى دا بل نعمت شو. وظللنا علیکم الغمام او سورہ کړو موږ پتا سبا نیواریاز وانزلنا علیکم المن والسلوى را لګلو موږ پتا سبا نه ترنجبین او مرزان دا ولی علما ذکر کوي چې اصل کې دلته خو قرآن صرف اجمال ذکر کړی دی تفصیل چې دی نو هغه بیا رستو را روان دی. دا په بنی اسرائیلو کې عمالقه یو قوم و یو ډله وه د بنی اسرائیل نه ما سوا هغه د دینه بیت المقدس نیولو او دارنګ نور د دې سره ډېر جنگونه او اختلافاتو کفار واغی. موسی علیہ السلام دې تویل چې راځي زو او داغه سره مقابله کو. نو دې د موسی علیہ السلام ملګرتیا و نکړه لانړل بلکې میدان تیح کې دې پاتې شول. نو چې کله دې په میدان تیح کې پاتې شول نو الله پاک وې دې نزي مخه نو زب په دې باندې د علاقه چې دنه مکمل بند کم یتیهون فی الارض میدان تیح ورته ځکوي زمکه کې بده حیران او پریشان ګرځي او دې ته به کم دنه دغه ځای نصیب نشي. نو میدان تیه یو کلاو میدانو او په هغه میدان کې نه چې دینو څورو نه پکې خوراکو نه پکې سکاکو نه پکې وبوي. نو بیا غم شو کنه موسی علیہ السلام سره بیا غم چې الله پاکا دا خو خلق دی او ډیر زیات دي او چې دی په دې میدان کې بغیر خوراک او بغیر سکاک او پسرو غرموي نو تبا کی. نبی په خپل قوم ډیر مېنی. بیا موسی علیہ السلام الله نه دعاګانې شروع کړې نو الله رب العزت له په هغه ځای کې
د ژوند تیرولو اسباب پیدا کړ. نو سوري خو نو کنه، نو د ورځې به الله پاک وریځ راوسته او دای باندې به سورې شو. خوراک نو، نو ترنجبین او مرزان به تیار راتلل، ابه خوړل. او بنوي نو موسی علی السلام ته الله وی چې امطار اخلاص کړه، چې امطار ور اخلاص کړه، نو الته به روانه شوي. پوه شوي؟ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ سورہ کړو منګه پتا سبانه وریاض. وَأَنزَلْنَا وَرَلَيْكُمْ منګه عَلَيْكُمُ الْمَنَّ پتا سبانه ترنجبین وَالسَّلْوَى وَمَرَزَان. پوښي دا ولی زکه چې دغه ځای کې خوراک کا کې تنظیم نو تفصیل کو ګوره سورہ مائده آیت نمبر 24 کې دی باندې وری دا میدان 30 کې دی پاتې شوی. اللہ آیت نمبر 22 نو گورے چی پورا 21 نو گورے. یا قوم دخول الارض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. اوی موسی علیہ السلام زما قوما دن شه ازما کے پاک آغیتا د شام آغیتا یا بیت المقدس تا چی مقرر کرے دا اللہ پاک تاسو پارا او مگر دای تاسو مو واپس کېږي په خپل شاګانو باندې او بغیر دای تاسو تاوانیان. قالوا یا موسی ان فیها قوما جبارین. او دې موسی علیہ السلام نزدلتا یقینا پدې کې یو قوم ډېر زور جبابره عمالقه وانا لن ندخلها حتى يخرجوا منها. امنګي چرنه دنه کې ګدتا تر دې پورې چې دې او زیدا غینا فإن يخرجوا فإنا داخلون. کدی یوتل یقینا من دنه کې دن کیو. قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهما. وی دو سړو دا خلقنا چیرې د لغی چې نعمت کړو الله پاغي باندې ودخلوا عليهم الباب دنه سے پدې باندې دروازې تا پس کله چې دنه سے تاسو هغه ته یقینا تاسو بزور اورئ او په الله باندې ځان سپاره کې تاسو مؤمنان یې. قالوا ناغوی یا موسی علیہ السلام انا لن ندخلها ابدا یقینا منگی چرن دننے کی گو دیتا ہمیشہ ما دامو فیہا ترسو جدے پائے کے موجودی. فاذهب انت وربک فقاتلا انا هاونا قائدون. لار شتو ستارب بدر سرئی دوارا وہ جانگے گے منگ بدل تناسیوخا منگ نشوت لے. قال رب انی لا املک الا نفسی و آخی. وی غیر بزماز اختیار نلارم مگر د خپل ځان او د خپل ورور. ففرق بیننا پس بیلتن را ولی زمان مینس کے او پا مینس د قوم فاسقانو کے. قال اللہ فإنا محرمت علیہم 40 سنتا یتیہون فی الارض. اللہ وی خواہ نزی یقیناً دازمکا حرام بی پاغیبانی سلویخ کالا حیران و پریشان و بگرزی پزمکا کے نو مخا پکے گا پا قوم فاسقانو باندے. سلویخ کالا بچے کم دے 40 سنہ سلویخ کالا دیو دیز مکبانی بندی. نو سلویخ تو کالو پوری بیت المقدس پدی بند شو او دا پاک از مکہ پدی بند شو. نو دا میدانی تیس چو دا یو لوی میدانو لوی دی دا آغی زی نواتیم نشو دکا آغی زی پر لار مخینت لل. علماء دی با دا شپی سار بروان شو چی زو وزر دی زینا زکا گرمی دا و تکتیب دی چې بروان شول شپه په پیراله ځکه مزل ډیر شپه ورځ په لګې دی میدان لوی نو چې شپه براله دی بل دماغ کو نو چې پاس رواني نو چې دی به ودو شو چې په پاسل اق ځای کې به پراتو چې کم ځای روان شي. پوښې سلويخ کاله دغه میدان کې پاتې شو. نو بیا تکلیفونو موسی علیہ السلام دعا وکړه نو الله ور باندې وریت سورې کړه او دارنګي ترنجبین او مړزانه وته شروع کړل. نو وظللنا سورہ کړه مونږه علیکم الغمام پتا سبانه وریت وانزلنا علیکم المن علیکم من تاسبانه ترنجبین والسلوى مړزان. من ترنجبین علماوی ترنجبین څه شی دی؟ دا لکه د جاولې پشانتا یو شی وو خوب او بعض علماء دا لکه د ګبین غونه خوان به کو د شپې په دیونه را پریوته
داسې به راورېده لکه دا واوره چې څنګه د اسمان نه راورېږي او په دې ونو به سپین پروت دی به راغونډه وخوړلی خوږ شی و. بعض علما وایي چې صمغة خلوه خوږه غونې جاوله به وه ویلي کېده به خولې کې، څوک وایي ګبینو، څوک وایي خوږې اوبه وې. بعض علما وایي چې المن جمیع ما من الله به علی عباده، هر هغه شی چې الله په خپل بنده باندې کوم احسان کړی بندگانو باندې چې ستړیواله مړیواله پکې نه وي ټولو ته شامل دی. لکه حدیث کې راځي کنه الکمعة من المن، دا خریړیم د من نه دی، وما هو شفاء للعين، او د دې د اوبه د سترګو لپاره علاج او شفا ده. نو دا ټول پکې شامل شو. سلوا مرزان خو یا پاخه تیار راتلل او یا ورته خواته ګرځیدل دی برانیول او ځان نه پخول او د مرز ډیره خوږه غوښی هغه بنی اسرائیل برانیول نو پخول به نو بیا الله وتعالى جمع کوي به نه ذخیره کوي به نه صرف خوري به نو هغه ویلا څنګه سبا چې ترانه شي نو اعتماد به نه نو ذخیره کول شروع کړل نو هغه باندې عذاب راغی الله به بند کړل دا غي د انورونو را پیدا شو د پښتانم زاړه بنی اسرائیل لیکنه دیت الله وی خوې خو جنگوي به نه دوی نه په خورا کې زمون سود نه کیږي چې جنگولې نه نو دا به مرز را ټینګ کړی او ټول ورځ بدا کار کوي ډېر بیړه کار کوي غټه ګیره بده نیولي او بس ټول ورځ بده مرز بلاسه کې بارا ولي تاسو په ذلت اورېدلې او د مرز بجنګ څومره ما خو نه درېدلې خدا خلک چی وي یا یو منټ یا نیم منټ دی جنگ او د دې د پاره به غریب چې دن ټول ورځ بل کار به نه تسبیح پلاس کی نه چې تبل د خیر کار خو بس ته بناسته او دغه کار شروع کړی ان تړیا خو دې به خبره الله مرزان جنگول چرګان جنگول سپی جنگول دا حرام دي جنگولم حرام دي پیسېم حرام دي او بیا وروره شرطونه پیدا باز کیږي پوښ دا ټول حرام دي. وانزلنا علیکم المن والسلوى لګلم تاسو باندې ترنجبین او مرزان کلو خړای کلو ما نقلنا لهم کلو ویلو مونږه ته خړای من طیبات ما رزقناکم د پاک مال هغه نه چې رزق درکړل مونږه تاسو ته پاک خړای چې د حرمت شبهه پکې نه پلیت نه وما ظلمونا دای نقصان نو کړي په زمونږه نه ظلم نو کړي په مونږ لیکن په خپل ځانونو باندې ظلم کوونکی الله یې جمع کوي دی جمع کول شروع کړل. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ دا تمهید جوړی عذاب ته چې الله ته عذاب را لګلو ولې چې د الله نه شکرې کړي وا الله نه فرمانی کړي وا. وَإِذْ قُلْنَا کله چې مونږ ویو دخلوا دنه هذه الْقَرْيَةَ دې کلیتا فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا پس خورئ د دینا کم دی کې چې تاسو خوښئ پراخه. علما وایي موسی علیہ السلام وفات شو دا غي نرستو بیا یو نبی دے شمعون علیہ السلام شمعون ابن نون یا سو کوئی شمویل علیہ السلام سو کوئی یوشع ابن نون سو کوئی شمویل سو کوئی شمعون دا بیا د بنی اسرائیل مشر شو دای ورته ویل چې لکه زمون مشران خطوره و نکړه موسی علیہ السلام ته کم دنو بس ډیر پریشان لاړ ځکه دې به خبره نه منله او راځي چې موږ متفق شو اتحاد وکړو کنه نو ورزو په دې اعمال کو الله په فتح راځي هغه په کې تحقیق محقق راوچت کا نو چلال نو الله رب العزت له جنگ نه بغیر فتح ورته هغه اعمال کو تخت د ملک ته پاتې شو چې کله غي لال با اعمال کلال دیت الله پاک وی چې ورشي د بیت المقدس ته وردن نشي یا د کلی د دروازې لور شنو ماته سجده وکړي نو دومره عجیب خلق چې دای خلاف نو کړو نو سات په پینه تیرې نو پای کوم دی د الله پاک خلاف شروع کړه الله وی چې بس ما د ټول ګناونه معاف کړل صرف د حته تن ټکی وای دا ډېر دی نو دای له ملزان او خپل پخ کړي وی کنه نو دای حته تن په زبانه حنت تن شروع کو بس وی غنم پکار دی. وَإِذْ قُلْنَا كَلَتِ وَمَنْغَ وَدُخُلُوا دَنَّةِ هَذِهِ الْقَرْيَةَ دِكَلِتَا دا بیت المقدس یا اریحاوا فَكُلُوا فَصْرِ مِنْهَا دَاغِنَ حَيْثُ شِئْتُمْ کم دې کې چې تاسو خوښيږي چرته چې تاسو غواړئ رغدن پراخا
وادخلوا الباب سجدا دن شي دروازه د کلی تا یا د جمعه تا سجدا سجده کون کی نو سجدي کې خو سړی تللی نشي نو چې دن نشي نو څنګه به سجده کېږي معنا دا ده چې دن نشي څنګه ورشي نو سجده ولګوي یا دا ده سجدن معنا تابعدار دن نشي د دروازه تا سجدن تابعدار د الله تابعداري کوونکی وقولوا حطة وای حطة د حطة تکي بس لنډه خبره ده سو کوئی چې مراد ته کلمه توحید ده او سو کوئی حطة معنا مسألتنا حطة زمون سوال دار چې الله زمون ګناونه ورجو موږ نه تحط عنا خطايانا الله زمون نه زمون ګناونه ورجو قطاده وی امروا بالاستغفار دته حکم شو چې استغفر الله وای ابن عباس رضی الله عنهما وی لا اله الا الله کوم تشو ذکر دې سره ګناونه رجیږي د قران ظاهر نه معلومیږي چې حطة تکي وای بس ویلی هو تاسو حطة کلمه ده حطة نغفر لكم خطاياكم بخنبو کتاسو ده گناون استاسو وتنزيد المحسنين او ده چه زیاد بکمنگا اجر ده خیست عمل کون کو ده محسنین و ده خیست عمل کون کو اجر و ثواب بنور منگ سوا کو چاچه دیر اخلاص سره خبر وکړه محسنین معنی مخلصین فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم پس بدل کاغی کسانو چې ظالمان ردین وینا او ویل وینا بغیر داغینا چې ویل شو آغیتا دا اوس ګورا لفظ کې اشکال دی فبدل الذين ظلموا پس بدل کاغی کسانو چې ظالمانو قولا وینا غیر الذي قیل لهم بغیر داغی وینا نه چې دیت ویل شو نو عذاب ول راته الله چې کوم وینا ورته ویل وای خو نه بدل کړي بل وینا یې بدل کړه نو چې بل وینای بدل کړه نو عذاب ولې راځي علماء وی دلته کې اصل کې دې تقدیر فبدل الذين ظلموا قولا وقالوا غير الذي قيل لهم ذات بشي بدل کړي کسانو چې ظالمانو وینا او ویل بغیر دا غینا چې ویل شو ودایتا یا بدل په معنا د اخذک فسواغ ظالم هغه کسانو چې ظالمانو وینا بغیر دا غینا چې ویل شو ودایتا فانزلنا على الذين ظلموا فسروا لهم پای کسانو چې ظالمانو رزا من السماء عذاب دبرنا بما كانوا يفسقون په سبب دا غیبان چې غیو چې ما تولید الله حکمنا بما كانوا يفسقون په سبب دا چې غیو چې ما تولید الله حکمنا ګوره د علماوی د حطتن په ځای باندې څنګه ویل حنطتن ویو څنګه وی حنطتن نو چې یو حنطتون وي نو غنم معنی شو نو غنم خو حرام نو غختل لیکن دا بے دبیوا او دا زید هغه غختو نو ذکر کی دعا کې برزان الفاظ نه سیوا کې اگر چې معنی غلط نه ته نه سیوا کې هم ځان نه سیوا کې په دې تفسیر قرطبی لیکلی دي فقالوا حنطتون د حنطتون په ځای باندې هغه حنطتون وي سودی کی سیوا شول کم تکے رہے یو نون سواشو فزادو حرفا فی الکلام نو پدی کلام کے غی یو حرف سوا کرو فلقو من البلاء ما لقو داغ عذاب سر مخامخ شو کم سر چه مخامخ شو تعریفا ان الزیادت فی الدین والابتداع فی الشریعت عظیمت الخطر خبردارے ورکی پدی خبر باندی چی زیادت پا دین کے او بدعات پا شریعت کے دا ډېر لوی د خطرې خبره ده ځان خبره زیادت په شریعت کې د خطرې د زیات خطرې خبره ده عظیمت الخطر الله شدیدت الضرر د ډېر ضرر خبره ده چې سړی د ځان په کې ټکی سیوا کوي وهذا فی تغییر کلمه هي عبارت عن التوبه او دا دومره عذاب دی باندې راغی په بدلولو د یو کلمې باندې چې هغه عبارت دی د توبې نه اوجبت كل ذلك یا اوجبت كل ذلك من العذاب دغیو ټکی په تغییر باندې د دومره عذاب په دی راغی وای فما ظنک بتغییر ما هو من صفات المعبود سګمان دستا د بدلولو دا غنا
چې هغه د معبود صفات خلقو بدل کړی دي، د الله صفاتونو کې تغییر راوسته. هذا والقول انقص من العمل، او دا لاسکه قول داغي ګناه د عمل نه کمی، چې قول کې تغییر راولم ګناه ده، خو عمل کې تغییر داغي نه سوا ګناه ده. وَفَكَيْفَ بِالتَّبْدِيلِ وَالتَّغْيِيرِ فِي الْفِعْلِ، څرنګه حال وي او څرنګه به عذاب داغي چا چې هغه په فعل کې تغییر او تبديل راولي. بدعتيان تاسو کوي کنه ویلا تاسو چې کم اقوال د ځان جوړ کړی دي سند یې وخایې کنه، کم طریقې د ځان جوړ کړی سند وخایې ده کنه. الاسناد من الدين ولولا الاسناد قال من شاء ما شاء. ابن مبارک کوئی سند د دین نه ده، که سند نه نو بیا خو چې چا څه خوخه واغه به ویلي. تاسو چې دا کمال پاس د ځان جوړ کړی وخایې ده ثبوت شته. یره جوړ دا خان پاس دي کنه، خله پس هم نه سیوا کې د غنمو نه بل خششتا ای باندې عذاب راغی. د ځان طریقې باندې جوړې. ابو بکر جساس ویلی دي، حنفی عالم دی، داغه کتاب د احکام القرآن تفسیر دی، 2 جلد کې 3 جلد کې. احکام القرآن د جساس اغلی کی یحتج بها فيما ورد من التوقيف في الاذكار والاقوال بانه غیر جائز تغییرها ولا تبديلها الى غیرها. پدی آیت دلیل نه ولیکيږي چې اذکار او دارنګي اوراد دا توقیفی دي، دا غي چې کم دي نو تغییر او تبديل جائز نه دي ځان په اقوال سره. شرح عقیدة الطحاویہ د امام ابي العز الحنفي 210 صفحه کې لیکي والدعاء من افضل العبادات والعبادات مبناها على السنة والاتباع لا على الهوى والابتداع. دعا په ټولو عبادتونو کې غوره عبادت ده، او د عبادت بنیاد ده په سنت او په تابعداري، نه په بدعات او خواهشاتو. نو بدعتيان نه تاسو کول غواړي چې درویش کاله ژوندۍ و د نبی عليه السلام. تاسو ته چیلنج ده، چیلنج په دې درویش کاله کې د یو مانځنه پس په جمع دعا او خیر ټول د نرسته مونږ بیا منو، او کله یو نرسته نشي خودلې نو فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. چې خودلې نشي تاسو مشرانو نه دي خودلې نو تاسو هم نشي خودلې، دا بدعت پرې دیږي نه جهنم ته ولار شي. او خای کنه د نبی عليه الصلاه والسلام نه چرته کوم درويشته باندې هغه سورتونه ویلي دي چې تاسو وایي دا دومره لوی لوی پیلونه ولې شروع کول. او خای هیله اسقاط د نبی عليه الصلاه والسلام نه یا د صحابي نه او خای نشتا. او خای دا نور مروجه بدعات تاسو شمو سلوختی د دې ثبوت د نبی صلی الله علیه وسلم یا صحابه نه او خای خیر القرون کې خیر دی او خای نشتا. عید میلاد النبی د مناوي زور شور سره، عید میلاد النبی ثبوت په قرون 300 کې او خای نه 0 روپے نام والا د دې دلایل صحیح. ورور او ابو لهب نو مناو کړل، د مشران خدا غینو ابو لهب مناو کړو. ابو لهب تاسو ده په قوم دې په نسب دې په مذهب دې په زده دې. ابو لهب خو یو کافر سره او اول خو ته په دې نه پیږي پښتو هغه متل چې وام دې کمزې او غرب دې کمزې کوي. ابو لهب عید میلاد النبی سره نه مناو کړل نه دی. ابو لهب دا خپل وینځه په زیری کې آزاد کړي و. زیره خلق هر کال په یو ټیم باندې نه ور کوي. زیره دې ته وي تاله وسړې زیره درکې چې تاسو یې هو شو واره دی هو شو ته خوشاله نه راځو کې چې هغه له شی ورکی. ابو لهب وینځه وسویا با اگر علن ابو لهب ته وي چې مبارک شه ستا پس مرګي واره شو د عبد الله زوی شو. نو ابو لهب د دې واره په پیدایش ډیر خوشاله شو. نو زیری کې څه شی ورکول غواړي، نو دا چون کې وینځوا نو دای د غلامۍ نه آزاد کړه، د وینځي توپ نه آزاد کړه، اپ زیری کې آزاد کړي. ما د داو خای چې رسول کې بیا دریم کال کې یا د نبی رسول الله درش په تکاله ژوندۍ و. د ابو لهب په خپل ژوند کې بیا په دغه ورځ باندې چرته وینځه یا ته بل څه پروګرام کړی دی چې په دې ورځ د الله نبی پیدا شوی. مړه د ثابت خو ابو لهب هم نه کړی. او بیا د غیر لپاره منګړه خبره وای ابو لهب چې په خوب کې ولې تاسو سم ویلو چې د دلایل صحیح خوبونه او مقیسه او درو
وی ابو لهب چا خوب چولې ده وته وی چې څنګه چل دی وی چې ډېر سخت عذاب کې ګیرې ما خو کله چې ما دا وین آزاد اوله نو ما ورته وی چې ته د الله لپاره ته آزاد یې دا ګوته مې ورته داسې نیولې وه نو د دې ګوتې د دې یوې ګوته کې د نوک او د ورۍ ترمنځ زما الله خوږ شربت راکوي دی مې تنده ماتوي نو یې ګوره ابو لهب له پیدا ورکړه عید میلاد النبی نو موږ له به نه راکړي دا قرآن کې وښایه حدیث کې وښایه نشته خوب چا لیدلی پته نشته چې چا لیدلی هلکه خوب کې خلک ډېر کارونه کوي ته خبرې دا به رښتیا خوب دلیل نه دی دلائل د شریعت څلور دي کتاب الله سنت رسول الله اجماع امت قیاس د مجتهدینو په دې کې وښایه دا مبتدعين غریبانان دلیل ملین نه پیژني د دې په خوا مشهور متل وکنا دا غیړې وي په یو پسکیم کار کیږي خېټه چې ډېره ډکه شي معمولی بات ته لاړ شي زکار شو د دې په یو کتاب یو رساله هم کار کیږي پلان کی کتاب لیکلی دي کتاب څه شری دلیل د قرآن پیش کا د حدیث پیش کا اجماع قیاس پیش کا چې دا نه نو کتابونه هډیر شي پوښتنه د قرآن او د حدیث مقابله کې څنګه کتاب پیش کړي کتابونه د تایید لپاره پیش کیږي په دې عقیده نه ثابتېږي معنا دا ګوره عقیده د قرآن آیت دی دا حدیث دی دا اجماع دا قیاس دی دا دلیل پیش شي دا زما خبره پلان کی کتاب لیکلی ده هغه تایید کې پیش کیږي دا څنګه پیش کیږي چې نه سره قرآن نه حدیث نه اجماع او ته پلانی کتاب لیکلی دی المحند لیکلی دی پلانی لیکلی دا علم دی ذالک مبلغ من العلم پوښوي و عید میلاد النبی ابو لهب بناو کړو او هغه پیدا ور کوي تو د قرآن مقابله کې خوب پیش کې قرآن کې الله وی تبت یدا ابي لهب وتب هلاک دي چې دوه لاسونه د ابو لهب او هلاک شو نو الله وی د ابو لهب دوه لاسونه هلاک شو نو دا ګوته په کوم ځای کې دي لاسونه کې نه دي نو چې د ابو لهب دوه لاسونه هلاک شو نو ګوته هم هلاک شوې کنه نو څنګه ولا ګوته کې وسبو ورکې ورپسې سوی ما اغنا عنه ماله وما کسب اس پیدا ورنکړه ابو لهب ته خپل مال او هغه مال چې د تپلار نکنه میراث کې پاتې شو او هغه چې د ګټلو یا د مال او د اولاد اس پیدا ورنکړه نو دا وین د پیدا څه شی دی مال نو او دا د آزادول د کسب نو الله وینه ولا مال پیدا ورکړه نو ولا عمل پیدا ورکړه او ته نه پیدا ولا ورکړه عجیب کار دی ابو لهب خو کافر الله نو خبر واوره تغییر به په فعل کې نه راولي تب یو کار چې کینو د شریعت په طریقه باندې به کې تغییر به په الفاظو کې رضا نه راولي الفاظو کې تغییر هم حرام او ناروا کیفیت بدلول هم ناروا دي دلته کې د یو قول بدل کې یو ټکي نو دومره عذاب پر راغی نو خلق ورور او غټ غټ صفات د معبود بدل کړل پوښ نوې نوې کلمات وردنه نکړل نوې نوې طریقې راوېسته او کته پیرات کې نو تاسو بدنامي خیرات نه مني او دعا نه مني او دا نه مني واغه نه مني فانزلنا على الذين ظلموا فسروا لهم فايكتانو چې ظالمانو رزق من السماء عذاب دبرنا بما كانوا يفسقون فسبب داغي تیغیو چې ما تول به الله حکمنا ولما يتوعون او یا وبا مرض پر راغی اولاد التباشول وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ داوس اتم نعمت داو چې موسی علیہ السلام د قوم د اوبو تنظیم نو وبنوي نو دی موسی علیہ السلام ته چې موسی علیہ السلام وبنشتا هغه د الله سوال وکړ الله تعالی طریقه وښودله الله وی وِإِذِ اسْتَسْقَىٰ یاد کا وخت کله چې طلب دوبو کوم موسی علیہ السلام له قومه د خپل قوم د پاره فقلنا اضرب بعصاك الحجر فسوی منګه چې وا په خپل امثالانه غټه لرا فانفجرت من حسنتا 10 عینا فسروان شوی داغینا 12 عینا دولشنه فقلنا اضرب بعصاك الحجر منگو توی پر امسا کانی ہوا
سو کوئی چې دا کانه د کوی تور نه موسی علیہ السلام ځان سره راوړو او دا لکه د ګډې د سر عمر کانه بس سپکو کنه ځان سره بګردو نو چې کوم ځای کې به ضرورت شو د وبونال ته به ول گزار راخلاص. سو کوئی چې دا کانه هغه کانه چې موسی علیہ السلام په دې جامع کې خود وی وګدا واقعا ده. موسی علیہ السلام ډېر حیاناک انسان. موسی علیہ السلام به د بنی اسرائیل مخ کې نه لامبل ځان لپټ به لامبل بنی اسرائیل به یو حوض هغه کې لامبل بنی اسرائیل په هغه باندې بدنامه ولګولا وای موسی علیہ السلام د من سره ځکه نه لامبي او دې چې زبانه برګه مرض دی د خپل خېټه د شکار کوله بدل نه شکار کوله. موسی علیہ السلام بل حیا د وجنه یې سره نه لامبل او خبره یو ځل موسی علیہ السلام لنګ والو لامبلی سیوی جامع راواغسته او سمندر په غاړه باندې ګټه پرتاو پاره کې خو سمندر ته کوشو چې خبر برابر غسل وکړو راو خطر کپړو خاله روان شو چې وای چې کپڑے بس ګټه روان شو ا د پاسه په کپڑے پرتی دي خې برابر کلکه الله برابر کلکه کړی دي نو ورځي. موسی علیہ السلام ورپسې منډه کړو ګټه منډه کړه تیزی. موسی علیہ السلام ورسته ورپسې منډه وي وسوبي الحجر صوبی الحجر اے گٹے زما جامع راکا اے گٹے جانے میرا کا گٹا نو ادری. بنی اسرائیل ډیر شی په یو حجره کې ناستو دا گٹا نه غلارا او د بنی اسرائیل هغه حجره لورلا. حضرت موسی علیہ السلام اور پسې روان دي خب زبردست انسان دی لاس کې سره تام دا لنګي خواله بنی اسرائیل چې موسی علیہ السلام بدن توکتل نو دومره خسته بدن دی چانو الله ډېر غیرتی دی کنه الله خپل نبی ښکارا کو چې زمانه وی کې صعيب نشتا دا حیانات د خلکو سره نه لاندې. بنی اسرائیل چې ولید آل تګټه ودرېدا موسی علیہ السلام ته جامع راوغسته په ګټه را باندې کړه تعالی جامع ولې راو تختاولې. علماء وایي چې په ګټه کې باقاعده چاپونه دا غمسا جوړ شو نو دا ګټه چې وا دا صفائی کړي و د موسی علیہ السلام کنه نو الله ورته دا ځان سره واله دا ور په کار راشي نو دا ګټه ونه چې امثال ولا اخلاص کړه نو دول چینه به روانه شي. سو کوئی دا بل ګټه وا دا سر ګټه غونې و د غوید سر مروا دا ټول اقوال علماء ذکر کړي زاد المسیر لیکن تفسیر ابن کثیر هم دا اقوال نقل کړي آخر کې د حسن بصری رحمت الله علیه نقل کړي. الله پاک خپل نبی ته دا نه دی ویلي چې یو خاص ګټه راواله وای الله رب العزت ورته بس یو ګټه باندې یو ګټه لام تار اخلاص کاری وچی چې تکمل ام تار اخلاص نه دا غینه بدول چینه روانيږي او دا خبره زکه سیدا چې دا بیا لوی معجزه شو دا غینه زکه چې کومه ګټه له ام تار اخلاص ول نو دا غینه به روانې دي نو یو ځل به ام تار اخلاص کړه چې هر ګټه بوا او به روانه شي نو چې ضرورت به پورا شونه بیا د ام تار اخلاص کړه نو باندې بشي. دا واقعیده چې دوی معجزه وا الله وی اذ استسقى موسی کا واخ کله چې طلب دوبو ک موسی علیہ السلام لقومه ذل قوم د پارا فقلنا پس مونږ وی اضرب بعصاك الحجر وها فقل امصابانه غټلارا فانفجرت من حسنة 10 عینا فسروان شو داغینه دولس چینه دل توي فانفجرت سورۃ اعراف 160 کې بیا راځي فانفجرت انفجار وی ډیر وبو روانه دوتا انبجاس وی لګ وبو روانه دوتا دا خو تعارض راغی علماء تعارض نشتا اصل کې پاول کې وبو روانه شوې ډېری وې ملګي بیا برورو سیوا کې دي نو سورۃ اعراف کې مکمل تفصیلی واقعات او اولنې حالت ذکر کړي دلته نعمت ذکر کړي نو نعمت دار چې ډېری وي نو ځکه فانفجرت راوړو. قرطبی لیکلی چې دا لوی معجزه و د موسی علیہ السلام خود دین لوی معجزه زمونږ د پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وا ولی زکه وی د نبی رسول الله والسلام د ګوتو د منځونو نو روانه شوی منګ ډيري ولیدلې ډېرې ګټې چې موسی علیہ السلام ولا امسانه در اخلاص کړي او دا غینو بوبي
غرونو کې روانه سړی غر کې روانه سړی عقل حیران شي. الله الله د غر د سر نو برا ویږي او ویخ کې وستاله ستړي شي په یو باسي او په بندر راوځي او د غر د سر نه خپل لختي په شانو برا روان یو ځکه موږ روانو دا سپینې وبچې سم د سترګې برې خولې او خه مضبوطه لکه یو لختي برابر وبدي یو ګټه نه را بيدي روان سړی وته حیران شي. یو ځل یو ځای تتلو یاره یو ځای ته مونږ تلو نو چې مونږ وکتل تقریبا خو یو لوی ډیری و چته ډیری و دا غي ډیری لاندې سکولو او پاس تر کې جمعه نو هغه سکول کې کوی کو چې خدای خبر چې سونه حقته بوتله خو به پکې نه راوتی هغه سکول لاندې حقته ځکه او چته ډیری و خمس بوته او چته و خو د خاورې و هغه په سر باندې یو څو کورونه او جمعات هغه جمعات کې کوی کړو نو ډیر لنډي وبراوته وي. مو ته حیران شو چې عقل خدا غواړي په کار دار چې د دې ډیری د سر نه تر دی ویخه پورې بنوي او بیا د دې د ویخ نه د سکول چې څونه اندازه ده چې دا غي اندازې پر خطه بیا مو بنوي ځکه چې هغه خلان د ډیری په ویخ کې سکول دی وای کې وبنشته منګو منه د چې او الله پاک قادر دی. اوس دا وګوره چې د ډیری اندازې ته وګورئ نو دا خو د لاندې ځمکه لسمې سي تم نه دخته شوی دونه اوچته ده او هغه د براوتی دی هغه لاندې ځمکه دومره جوړه کړې ده او په کې نشته نو دا د ډیرو کټونه دا برابرې خدا بچانه لیدلی چې د انسان د بدن نو وبوي کله د دې مینه مداریان بم لیدلی دا وبنه بېږي دا تاسو ګو ښکاری وای شي کنه دغه مداریان دي او دا وبر رواني شي دا غي د لاسونو کنه نو دا وبنه دا غزي بیالون نه بیا بل څه نه بل څه نه دا سره ستا پستر ګو سحر او جادو کی تا تخکاری وغه وبدي وغه وبنه ځان پته کوي کله وی الک نه گئی وستا کنه نو دا بیا دې څه کوي خو بس لکان باندې د کینې دم راګي به خرڅې چې مزه وکړي کله پیسې جوړای دا رفتانی ملک پیسې دا رفتانی ملک پیسې ابه تا باندې هغه شی په 15 روپے په 10 روپے خرڅې نو ځان ډالر نه جوړای چې بس هغه بیا خې کار په رواني دا صرف تاسو په خیال کې دا راځي چې دا دې اسم نه حقیقت کې دا صرف د محمد رسول الله لا سوچ راغی نه وبیدل وی. صحابي وی عبد الله رضی الله عنه منګه د نبی علیہ السلام سره jihad ته تلو وبنوي صحابه کرامو شکایت وکړه یا رسول الله تګي شو بنشتا ها و یو لو خیر اوري صحابه لو خیر اوري نو پای کې لګي غونی وبوي نبی علیہ السلام په خپل الله صرف لون کو وخته کا وی فلقد رأيت الماء يتفجر من بين اصابعه وی ما خپل سترګو باندې بولی دی چې د الله د نبی د غوتو د مینځون موږ ته ګروتونه وایو د دې ګروتونو نه را پېدې او نبی رسول الله باواز کو حي على الطهور راشه د سنو کې په دې وبو باندې اعمش وی فحدثني سالم بن الجود قال قلت لجابر جابر رضی الله عنه تماوي چې تاسو څومره کسان وي دغه jihad کې چې تاسو د سونه په دیو بو باندې کول هغه وي 1500 پنځل سو کسانو منګه پنځل سو کسان چې دا ټانکي ول د درې پیریډا کې کېند شي ټینګې دل ورته واښوي وي پنځل سو کسانو منګه او منګه د الله د نبی د لاس نو برا به دې منګ په د سونه موکړل و مسکله سارو مسکلي دا سه معجزه الله نبی علیہ السلام تور کړی وی معجزه وای دي ته چې عام خلق دا غیره مقابله نه سي عاجزي فانفجرت پسروان شو منه داغینا 12 عینا دولشنی دا دولستی ولی روانه دي بنی اسرائیل خود ته خلق نو کنه چې خلق دا غرور د پښتنو مثالو په چرګم د دې جنگ په لختیم د دې جنگ په نالیم د دې جنگ په معمولی خبرم د دې جنگ نو په بوبم دا غیر وخت جنگونو تا ډیر اوس کلو مالګي اوس کلو تا مخکي اوس کلو معروض ته اوس کلو زمان نمبر دی اوستا نمبر دی نو غوبر به جوړ کړو نو دولس خلکو دا ډلې وی خاندانونو نو الله د دې اختلاف نه بچ کولو لپاره دولس چنه وته روانه کړی. الله اکبر.
قد علم فتحقیق سره پیژندل کل ناس هر ډلې مشربهم زیدو بوس کلو خپل کلوا واشربوا من رزق الله خوري او سکي د رزق د الله نه ولا تعثوا في الارض مفسدين او مگر د تاسو زمکه کې فساد کوونکی ولا تعثوا عصوا په لغت کې فساد کوي مفسدين هم فساد کوي دي کې علما تجرید کوي تجرید معنی دا چې اوله کې څو کثرت د فساد د ګرځېدو معنی وکا او دین کې فساد معنی ولا تعثوا مگر د په الارض زمکه کې مفسدين فساد کوونکی وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ دا دوی مذاب کله چې تاسو یې موسی علیہ السلام الذلة والهوان بسبب الكفران کله چې تاسو یې موسی علیہ السلام چې صبر نه کوم په یو قسم خوراک فدع لنا ربک فسوالو کوم د پاره خپل ربنا یخرج لنا تراوبا چې موږ لرا مما تنبت الارض داغسنا ترا زرغنی ازمکا من بقل هادت الکاری داغینا وقصائها و دا بادرنگو داغینا وفومها و دوگی داغینا وعدسها و دا نسکو داغینا وبسولها و دا پیازو داغینا موسی علیہ السلام تیوی چه دار وقت مرزان و دا ترنجبینو خمون لڑس خاصا اللہ نسوالو که چه منگ لدغونی دانور شیرا کی قال اغویا تستبدلون اللذی ایتاسو طلب د بدلولو کوي داغشي هو ادنا چې هغه بیکاره دی د مرتبه په لحاظ بالذي باغشي باندې هو خیر چې هغه دی غورا اهبطوا مصرا کشه تاسو یو خارتا فإن لكم ما سألتم يقينا وبتاو د پارا چې تاسو غواړئ وضربت عليهم الذلة والمسكنة وهل شو باغي باندې مهر د ذلت او د خواري وبا وقت شو بغضب من الله فغضب باندې طرف د الله نه ذالک بانهم دا ذکدی چو کانو یکفرون چو کفر بیکاو بیآیات اللہ پا آیاتن دا اللہ ویقتلون النبیین بغیر الحق وجلب پیغمبران بجرما وضربت علیہم الذلت والمسکنہ ذلت و مسکنہ کی فرق تے ذلت علماء وی دا الفقر فی الباطن باطن کی فرق فقر و غریبی مسکنہ فقر فی الظاہر وهل شو باغیبان الذلت مهد ذلت والمسکنت و خواری وباو افتشده بغضب من الله فغضب بانی طرف دا اللہ نا ذکر اللہ دا نعمتنا شکری وکڑا ذالک اللہ وی دا ذکر بانهم ذکر دی چو کانو یکفرون بی آیت اللہ چکو پر بیکو بی آیت اللہ پیتنو دا اللہ ويقتلون النبيين بغیر الحق وجلب پیغمبران بے جرما دا الله پیغمبران وجلیو دا الله پیتونه کفر کړو نو ځکه ذلیل شو ناشکریم کړي وا ذالک بما عصوا وكانوا يعتدون دا په سبب دا چې نه پرمانی کولا وكانوا يعتدون او دې زیاته کوونکی عصوا فی حقوق الله يعتدون فی حقوق العباد ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين واستتمر خطاب ترغيب الى الايمان او ترغيب الى الاعمال الصالحه ان الذين يقينا كسان امنوا ایمان راوړل والذين كسان هادوا چې يهوديان دي والنصارى ونصارى دي والصابئين او صابئين دي من امن چې ایمان راوړل بالله په الله باندې واليوم الاخر او پرز د اخرت امنو خو هغه چاته وای چې الله او د الله رسول باندې ایمان راوړي کارڅو کی هادو چاته وای علماء هادو اسوارو يهوديان چې هغه ګرځیدلي يهوديان ته يهوديان ولي وای دا اصل کې منسوب دی يهوذا ته يهوذا چې د يعقوب عليه السلام مشر زویو نو عرب کله کله زال په دال بدلی کله دال په زال بدلی نو هغه نه يهود جوړ شو نو ځکه وته يهودا شو نو بیا يهود شو دا هغه اولاد نو ځکه وته يهود وای یا هدا يهود په معنی توبه استلو باندې يهود ته يهود ځکه وای چې دیم الله پاک توبه استوا د عبادت د سخینا لکه مخکې تیر شو کنه توبه وستا او تایید د پارا سورۃ اعراف 156 کې ان هدنا الیک ایتبنا الیک مونږ ته راګرځو نصارا دا قوم د عیسی علی السلام دیت نصارا ولی وی یا خو علماوی
په فلسطین کې یو ځای دی چې د هغې نوم دی ناسوره. دی د هغې ناسوره علاقي وو، نو ځکه ورته نسوارا وایي. او یا لتناصرهم عیسی، دی د حضرت عیسی علیه السلام امداد کړو، نو د هغې د وجې نه دی ته ویلی کېږي نسوارا، مانه امداد کوونکي. او دا قرآن کې شته که نه آل عمران 52 کې عیسی علیه السلام ویلي من انصاري الی الله قال الحواریون نحن انصار الله. قرآن کې بار بار راځي. او صوابئین چاته وایي؟ صوابئین اصل کې صوابا یسبی. علماء کرام ذکر کوي صوابی ویلې کېږي هغې چاته چې هغه د صحیح دین نه بل دین ته لاړ شي، دین مشهوره پریږدي او بل ته لاړ شي. دیو جن کافرانو و مسلمانانو ته صوابئین ویل، صوابا یعنی صوابا خرج من دینه، دی د خپل دین نه بل دین ته ووته ولاړ، دی ته صوابئین وایي. ځکه دی خپل دین پرېښی او بل طرف ته تلي. دا څوک دي؟ څوک وایي صوابئین چې دی دا د نسواراو نه یوه ډله ده، خو دی خبرې د نسواراو نه لږې غونې نرمې وي. او دی نخه دا وه چې دی به دا سر کې دا مینځ کې دا ټاکۍ نه ده دا دی کټا کړو. څوک وایي دا د مجوسو او د نسواراو په منځ کې یوه ډله وه، د دی څه دین او مذهب نه و. څوک وایي چې دا د یهودو او د نسواراو په منځ کې یوه ډله وه. څوک وایي چې دا د مجوسو نه یو قوم. او بعض علما وایي دا د اهل کتابو نه یوه ډله وه، زبور به یې لوسته. څوک وایي دا یوه ډله وه چې قبلې ته به یې مونځ کوو او د فرشتو عبادت به یې کوو، زبور به یې لوسته. بعضې وایي چې دی خلک وي او داسې خلک چې لا اله الا الله یې منه خو محمد رسول الله به نه وي، څه عمل او څه کتاب او نبي د دی نه و. ګڼ اقوال دي د علماو. نو صرف دا ډلې خو نه دي، مشرکان هم دي، مجوس هم دي. علما وایي هغه د دې مشرک د مصابئین د لاندې هغه هم داخل دي. یقینا هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی، والذین هغه کسان هادو چې یهودیان دي، والصابئین او صابئین دي. دلته ګوره ښه، من آمنه چا چې ایمان راوړه، نو اوله کې خو ان الذین آمنو ویلې دی که نه، نو بیا من آمنه ته څه ضرورت دی؟ علماء کرام ذکر کوي دا من آمنه دوباره ذکر راوړه. اول آمنونه مراد هغه خلک دي چې په موسی علیه السلام عیسی علیه السلام باندې ایمان راوړی. من آمنه نه مراد هغه دي چې چا په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړه. یا اول آمنونه مراد چې دی علماء کرام وایي صرف په ژبه باندې ایمان دی، او د دوی من آمنه بالله نه مراد هغه څوک دي چې چا د زړه نه ایمان راوړه. پوه شوې که نه؟ صرف د ژبې ایمان معتبر نه دی. یا علما وایي اول نه چې کوم دی نو آمنونه مراد نفس ایمان راوړل دي. من آمنه بالله نه مراد دوام علی الایمان دی، چې همیشه په ایمان پاتې شي. چا چې ایمان راوړه په الله باندې او پر ورځ د آخرت باندې، وعمل صالحا او عمل وکړه نیک، فلهم پس دی لپاره اجرهم اجر دی وی عند ربهم په نظر د دی باندې، ولا خوف علیهم نه به یره په دی باندې، ولا هم یحزنون او نه به دی غمجن شي، نه به دی باندې سیری او نه به دی غمجن شي. فلهم اجرهم عند ربهم ترغیب شو کنه، دی لپاره وی اجر د دی په نظر د دی باندې، ولا خوف علیهم نه به یره په دی باندې، ولا هم یحزنون او نه به دی غمجن شي. تر دې پورې ګوره اول خطاب ذکر شو. په اول خطاب کې اته نعمتونه او دو عذابونه هغه ذکر شول. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ نه بل خطاب دی، ان شاء الله راتلونکي درس کې به راشي. واخر دعوانا الحمد